نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپل یو واقع بیانی وی بنی اسرائیل کی یو سړی اغا ولار دی اوریز رال دا اوریز نے آواز وارید اوریز کی یو سړی آواز کئی اسق حدیقت فلان اے اوریز دا فلان کی سړی باغ سیراب کا دی وی حیران شم کہ غیبی آواز میں وارد اوریز تا آواز کیگی وی اغا اوریز لارا او مخامخ غرونو پاغی دا پاست بارانوش نو چه پا غرونو بارانوش نو سیلاب راشی وی یو لختیو پاغی که غوب غنڈی رالے وی زد لختی کی اس ولالے ما اوبا پا کرالے وی میں چورے گا دی پس ازم چه دا اوبا اللہ چال لیگی روانیم اغا اوبا پا یو باخچا وردن نشو پا باخچا کی یو سلی ولار دیو بیلچی و سرده اغا اوبا پی ورلے پا بیلچے باندے یو بالے تم ورخ پلو کو بلی تم بٹی پٹی یو بکھو وی ماتے تپوسو کا چی مرگری نم دی سرے وی اگر آتا نم واغشتا وی اگر نم واغشت کم ما غیبی دا غوریز نوری دلو وی ما تا وی چی دا ما دا نم تپوستے ولیو کا وی میں چی خواہ تپوس میں دکاو کا چی ستا دا نم میں برنواری دا دی اوریاز تا یو غیبی آوازو سی چی اے اوریاز دا فلان کی سڑی باغچہ سیراب کا نو گورا تالا خدای ستا دا پارستانو ما وارد التا پا غربارانو کو او پا اغا لختی کی دا توبرا روانے کا چکم ستا پا باغ رازی ستا باغ ارازی سیراب کو نورشین اسمان دی دا عبو دا رکھنے لگی تسک کمال کے چا خدای ستا دا بندو بسو کو بالخصوص ستا دا پارا بارانو کو تالے پٹے عبو کو وی چی تات علو تپوسو کنو زما وورا وی زمارا دی باغ چی کلا مدنو شنو دی دریز آیا کم یو دے پا دی باغ واپس لگو لکا باغ سرغ والی ران والی سوکیدار والی خاختراشی والی او کارکون کی والی نو یو ایسا پا دی باغ واپس لگو دو میسا دا اللہ پنم خیرات کوم او دری میسا خپلو بچو لونم گورا دا اللہ پنم خیرات کده نکو نو جی سنگ نور باغونا شل پراتو رده دا بم شل پروتو یو میوه بهم نو کرده نو اللہ دا اللہ رسول بشتیا ہوئے بخل بنکی حضور پاک مبارک فرمائی بنی اسرائیلو کے درے کسان یو پستر گوڑندو یو گنجیو او بل برگیو وی اللہ پہ امتحان کو یو فرشتے والا رو لے گلا دی برگیلا رالا وی لکا تا تا ساجت شتا ذرا باندے چستا ساجتی ماتا ہوا چی دلے پورا کم یا روی زما خنور جت تیستا خدا میں جت چدا رنگ میرے بد شکل دے برگی ما او خلق رانا نفرت کئی نو کدا سے دم درود دا سری او ذر دم کلم چی ٹکشم ویلا سے پراخ کا حضور پاک وی فرشتہ وا وی سڑی پاغا سات ٹکشو خشتہ رنگ والا اللہ ورکو وی خدا تپوس دنکم کم مال دے خوخ دے وی اوخان میں خوخ دی یو اوخ باروت غیبی اوخ راوستل بلار بولے ورکوا وی خدا پری اوخ کی ولا برکت واچے زہ مزے کوا لارا غبل چکم سر گنجیو وی لکا سشیر پڑا ارمان دے وی دا میں ارمان دے چدا ویختمی دی او خلق راتا گنجی وی نو کمال خدای خکل خشتا ویختراک لل پسر ولا لاس راخ کاغا وقت سر ویخت درغون شو وی صد خوخ دی کم مال دے خوخ دے وی غوام خوخی دی باروت غیبی او غیر اونی ولا دا اللہ دا طرف ویر اکلا اغم بلار بوا ویددی که دل اللہ برکت واچو اغا درے ملون لورغی علکا پالا دے سار مان دے ویزما پالا دار مان دے جمال خدای خپل استرگی راکی او دے مخلوق پتے گورم پسترگی والا لاس راخ کا اللہ جوڑ کا وی کم مال دے خواخ دے وی گڑے چیلے باروت یو گڑے بلار با دا اللہ دا طرف نغیبی را وینی والا ور اکلوی خدای دے لپکی برکت واچے وری حضور پاک فرمائی وی درے وارو اللہ پاک مال کی برکت واچو
دا غیو سړي د اوښانو کنډه کې جوړه شو او د هغې مریان او د هغې سفرونه او د هغې دپاره ځمکې او د هغې دپاره پوره نظام د دې بل سړي د غواو کنډک او رمې او د دې بل سړي د ګډو چیلو او غلامان او مریان او ځمکې مالدار شو. ګورې بعضې وخت کې یو سوالګرې به دنه سوال کوي ابه د الله له طرف نه امتحاني هم هغه فرشته په هغه زوړ شکل راله لومبي ورله هغه اوښانو والاله چې مخکې برګي وی در راغلی یم او مسکین یم او لاره را باندې بنده شوې ده د تلو درک مې نه لګي د خدای په نوم کم خدای چې ته برګې وې او ښکلی رنګ او شکل یې دله درکه او بیا ته فقیر او غریب وې دا دومره اوښان یې دله درکړل د هغې رب په نوم د نه سوال کوم چې مال یو اوښ راکه چې زه پې خپل کلي ته ځان ورسوم. دی ورته څه وایي وی څه دي ووی زما رنګ خراب زه برګي زما دا خشته ښکلی شکل د مور او پلار نه همدغسې پیدا یم دا په ما د الزام ولونه او تا څه وي چې زه فقیر وم نو الله غني کړم وی دا مال ما ته د پلار نیکه نه پاتې دی. ګوره چې دا بعضې غریب مالدار شي که نه د هغه هم بیا په مقعد کې نشه وشي بیا ګډې وړې وی بیا مستی کوي زول حال ته یېري. ګورې رونو یاد وساتئ زول حال مه یېروئ څوک د مور د ګېډې نه مالدار نه دی پیدا دا مال چا ورکړی دی الله. زول حال به قطعا نه یېری وی به چې خدای زه بېشکه مسکین وم فقیر وم بربند د مور نه پیدا یم دا جامه تا را کړې ده دا کور تا را کړی دی الله دا ژوند ته راکې او دا مال تا را کړی دی ته بیا د الله فضل ته ګوره نه څه وایي وی ښه ته وایې چې زما شکل خراب و دا خو د مور پلار نه خشته پیدا زه خو برګې نو او دا مال چې دی دا ما ته د پلار نیکه نه په میراث کې پاتې دی. فرشته ورته څه وایي وی زه دې جوړ نه پېژنم زه دله نوم راغلی یاد دي زه ځه خپل کار کوه تا نه پېژنم زه پلار نیکه نه بلا حقونه دي نشته ما سره خپل کار کوه وی ښه که ته دروغجن خدای دې همغسې که چې څنګه مخکې وې همغسې شو اوښان یکدم هلاک شو د اوښانو مریان لاړل ځمکې لاړې سرکاري هر څه ختم یک تنها واپس برګې شو. الله داسې کولی شي که نه شي کولی اب الله ورغی چې کوم گنجې سم شوي وو وی زه راغلی ما پیژنې که نه پیژنې ګوره گنجې وې الله ښکلی شکل درکه او ته فقیر وې او الله دله مال او غواګانې درکړه او ځمکې درکړې هغه ذات چې دا کارونه یې تا سره کړي د هغه په نوم ده نه یو غوا غواړم یو غوا یې راکړه چې مقصد ته پې ورسېږم. وروڼو د الله په نوم چې د نه څوک سوال وکړي نو مې مایوس کوه د الله نوم ډېر لوی دی لږ شی ورکه خو ورکه د الله په نوم څوک مه خفه کوه. حضرت عایشه صدیقه فرمایي یو ځل یو سوالګرې ښځه راله ورسره دوه لونه وي لونه وی ما نه سوال وکړه چې څه راکړه د خدای په نوم نو یې ما سره په کور کې یوه کجوره و بل څه نو وی کجوره مې ورکړه وله هغه بوډۍ ښځې له سوالګرې له وی هغه کجوره یې په میند نیمه کړه نیمه یې یو لور له ورکړه او نیمه بلې له په خپله ناره پاتې شو. وی دی کې حضور پاک راغی وی ما ورته الوی چې د الله رسول دقسې یو بوډۍ راله ورې په خپله ونه خوړه نیمه کجوره یو لور له نیمه بل له وی فرمایل وی څوک چې خدای په لونو باندې چاله الله لونه ورکړي که پلار دی او که مور ده او دې د هغه لونو تربیت وکړي پروردګار به د هغه لونو د تربیت ته وجه نه د باندې د جهنم اور حرام کړي جنت ته به خدای بولي ځکه د لور په باب کې مور او پلار ډېر پریشان خدای پاتې راته نشي هسې نه یو ځای کې واده کم خاوند سره جګړې نه کوي راوې نه شړي بچیو نشي بله بند پې را نشي نو مور او پلار ډېر فکر مني نو چاله چې خدای لونه ورکو دی ښه تربیت وکړه الله د دې په عوض کې مور او پلار لږ ور جنت ورکوي. یو حضور پاک ته یو بیبي وای غالبا حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ
حضور پاک راغی د خوراک سشتا وی او دا اللہ رسول لگا غوخه مې دله ساتلې ده په تاخچه کې پرته ده چې څنګه ورغې تاخچې له غوخه نشته د غوښې په ځای پکې سپین کاڼی پروت دی وی دا الله رسوله ما خو تاله لږه غوښه ساتلې وه اوس خو چې مې وکته غوښه نشته د هغې په ځای خو سپین کاڼی پروت دی وی څه چل خو نه دی شوی وی شوی دی وی هغه څنګه وی یو سوالګر راله او سوال یې وکړو چې خیر راوړی خدای مو بخه وی ما ورته وی غوښه خو ونور څه نو وی ما وی چې که دې سوالګري لی ورکړم حضور پاک به څه خوري وی ما وی خدای دې ته وبخي لا اوس هم یو صحیح سوال راکا خدای دې وبخه نو بعضې خلک ورته وي تا دې خدای وبخې پیشي دي وی ښه وی ګوره په دې غوښه کې د دې سوالګري حق او تا وله هغه غوښه ورنه کړه نو پروردګار دله هغه غوښه په کاڼي بدله کړه اوس رونو د هر چا غوښه په کاڼي نه بدلېږي د مسلمان په مال کې د مسلمان حق دی مونږ هغه پردي حقونه نه ورکو نو مونږ خو خورو غوښې لیکن لونه راله کاڼي کړي دي لونه هم سختي نه نرمېږي جلا نه راځي په مسلمان هم نه نرمېږي د حضور پاک زمانه کې خو به کاڼی جوړ شو اوس دلته زمونږ د زړونو نه پې کاڼی جوړېږي نو سوالګر چې سوال وکړي ورکړه یو خبره درته کوم ګوره بعضې خلک د سوال په دې داسې خلک پیدا شوي دي چې هغوی کوي سوالونه بعضې جنکۍ ګرځي په دې بازارونو کې ځانونه یې ډولي کړي او سوال کوي د هغې مقصد سوال او شی غوښتل نی فتنه خورول دي دې له مه ورکوئ رټې اما سوالګرې به نه رټې اما السائل فلا تنهر رټمه خو مه ورکوه چې د دې سوال سره تم ورکې بل هم ورکې دا نوره ده تخلي او هغې د ګناه دعوت خلکو له ورکوي په دوکانونو په بازارونو په کوڅو کې ګرځي بعض خلک مالداري ښه تا ته پته ده چې دولتمند دی او بیا هم سوال کوي مه ورکوه رټې مه خو مه ورکوه یو ځل مې اخبار کته په لندن کې یو ښځه په فوټپات د پاسه د لوږې مړه شو فوټپات باندې پرته وه د لوږې مړه شو ډاکټرانو چې هغه وکتله چې مړه وه نو هغې کې په هغه کن کې د بینک کاغذونه راووتل هغې چې هغه کم ککن من ځان نه ته وکړی چې بینک یې وکتل نو په بینک کې 4.5 پونډه پراته یو پونډ غالبا په 100 روپۍ دی که په 200 روپۍ پاکستانو دی مانه دغه یېر دی 4.5 پونډه پراته په بینک کې او چې بیا هغوی اسپتال ته یو له تحقیق ریسرچ یې وکړو چې دا وګورو چې دا د کمې بیمارۍ نه مړه وه ډاکټرانو وی دا د لوږې نه مړه نو خدای دا هغه مال بېغو بازي چې سړي پکې په خپله خوراک په نصیب کې نه ډېر قمقل خلک داسې وي مال جمع کوي نه د بنده حق ورکوي او نه د خدای حق ورکوي یو کلس وکړي قبر ته لاړ شي او مال ترې وروسته پاتې شي په دې مال به څه کې یو بخیل دی او کنجوس دی بخیل خدای ته وی بل نه ورکوي کنجوس دې ته وی چې نه ځان تړه کېږي او نه بل تړه کېږي خدای دې د کنجوسۍ او د بخل نه وساتي کور کې ښځې سره او بچو سره جګړې ډوډۍ دې ولې پخه کړه ښه څه به خورئ چې ډوډۍ نه پخه نه شوه ټول عمر به پردو کورونو ته بلې نظري دا ډېر ښه مرض دی چې دا سړی د بل ناروغ تمه کوي دا ډېر ښه مرض دی خطرناک مرض دی د صحابو په زمانه کې یو سړی و شابې نوم و هغه ډېر تمهدار و هر چا نه به یې تمه کوله په خپله وی وی که څوک هسې لاس وړقوي وی زه یم ګئ دا جیب ته لاس منډې و ماله پیسې راکړئ او وی که څوک دوه کسه یو بل سره خبرې کوي وی زه یم چې دا جوړ دی بل ملګري ته وایي چې د جیبه پیسې راوباسه او دله ورکړه او وی که څوک کور ته ننوځي وی زه یم چې دی جوړ کور ته ځي ډوډۍ راوباسي او ماله راکړئ دې ته تمه وایي دونه تمناک و
او که څوک بات آواز کوي چې دی خوا راشه وی زم چې که خیري پیسې راوباسي راکوي راله یو ځل په لاره روانو ماشومانو راګیر کړ خلکو پېژنده چې دا هغه سړی دی چې دا هر چا نه تمې کوي او بخیل او کنجوس دی نو ماشومانو راګیر کړ تو شوتې ماشومان نو دې ماشومانو ته وایي ورشه عبدالله ابن زبیر الته پیسې مال ویشي دا قصد یې ورته وي دروغ یې ورته عبدالله ابن زبیر الته کور کې ناست مال ویشي پیسې خلکو له ورکوي ماشومانو منډې کړې نو دم ورپسې منډې کړې ماشومانو پسې دیم لاړ چې هلته ورل اسم نو ماشومانو دې اشهب وی مونږ خو دې دلته راوستو وی دلته کې خو پیسې میسې نه ویشلې کېږي وی دا خو مې درته دروغ وی ځان مې د نه خلاصو چې ما پرېږدې نو وی تا راپسې ولې را منډې کړې وی ما وی چې هسې زه رښتیا چې د پیسې ویشي تم راسې حرفزد وی تمې درې حرفونه دي هر یک خالي توی دا پاغیم تکی نشتا میم دی پاغیم تکی نشتا او عین دی پاغیم تکی نشتا او دا منگ پختانوی دا تم کور خالی تم بنکے دا اللہ نبکے دا بندہ نمکوا بندل دا ڈوڑے دا رزق چا ورکڑی تاسو نتا پوس کم نو چه کم بندل اللہ ڈوڑے و رزق ورکاو نو دا غی بندہ نغوالے دا اللہ نوالے نغوالے دار سا خدا اللہ پا قبض قدرت کری بعض خلق داسې شومانی چې نسبی شومانی باید سړی خوی د پلاری شومې زوی ورته نصیحت وکړي یا مثلا زه رورې شومې بل رور ورته نصیحت وکړي بعض دی چې د کور نه ټول سخیانی شومانی نسبی شومان یو سړی په لاره تېرېده اوږې ډېر زیات نیک سړی اوږې د یو خیمې خوا کې تېر شو باغ خیمه کې ښځه ناسته وه کټوی ورته پرته وه پکې سمسی وی دا سړی ورغی وی اوږیم او داسې اوږیم چې د تلو نه یم مسافر یم که لږه ډوډۍ دې راکړه ښځه ورته څه وی وی زه به بل څه نه کوم تاله به پخلی کوم ځه بیخ دې وځه زما خپل بچي نشته خاوند مې نشته څه تاله ناست یم او چې دا تاله در کوم بل اوس به بل مسافر راشي هغه به ورکم اوس به بل راشي نو زما بچي به څه خوري نه نیک دا لاره نیغه ونیسه چې روان شو خاوند دی راغی د دې ښځې خاوند دې مسافر ته وایي وی دې ښځې نه یې څه غوښتل وی ډوډۍ مې ترې وغوښته وی درې کړه وی نره یې نه کړه وی دا ډېره شومه ده ډېره ظالمه ده زما ښځه خو ډېره شومه ده وی دې خوا راشه لږ یې مخکې کو یو چیلې یې رونیوه هغه یې وله حلال کو هغه یې وله روید کو وی شابه خوره غون چیلې یې په مسافرو خوړه او بیا ورغې ښځې ته یې نصیحت وکړو ګوره ښځې تاسې هغه مسافر ورټه مسافر رټل نه دي پکار مال زما دی او خوله تا بنده کړې ده شومتوب تا جوړ کړی دی زما طرف نه درته اجازت ته چې څوک مسافر راشي نو ورکوه وی نه پخپله ورکوه زه نشم کولی وی سړی خوارم غلی شو په ښځه و پې زوره وروانو دی وی په لاره تلمه مسافرم بل درک بیا وږې شوم یو خیمه بله وه وی په هغه خیمه ورلم چې ورلم د خیمې مخکې سړی ولاړ دی سړی ته مې وویل چې اوږې مسافر یم که ډوډۍ دې راکړه راته څه وایي وی زه به جوړ مزدوري تاله کوم غټ څنډا وجود دې نیولی دی او خلکو نه سوالونه کې زه ځان له څه غم وکړه پخپلم ګټه پخپلم خوره بلم ورکوه زه به تاله لګیم او ګټې بدله کوم وی د خیمې نه ښځه راووته وی ما ته وی دې سړي مې راته څه ووی وی مې چې ما ته سوال وکړه ویسې را نه کړل وی را دننه شه خیمې ته کټوی ورسره وه او د هغې نه یې غوښه راوویسته او په مې وخوړه وی ما ته وی دا زما خاوند دی خو ډېر بخیل دی او ډېر ظالم دی سوالګري لم شی نه ورکوي مسافر لم نه ورکوي وی چې ډوډۍ راته کېښودوی ما وخندل ګوره هغه مخکې خیمه کې ښځه بخیله وه خاوند سخي و دلته ښځه سخي ده خاوند بخیل دی وی ما وخندل وی هغه خاوند دی ما ته وی چې ولې دی وخندل وی ما وی چې اومې خندل ځکه چې خبره مې هلوړې ومونده هغه مخکې خیمه کې ښځه بخیله و خاوند دی سخي و او دلته کې ښځه سخي وخته او خاوند دی بخیل ته بخیل وختې وی هغه وی چې هغه مخکې خیمه کې کم سړی دی سخي دا د هغه خور د په ما واده ده
او هغه بخیله ښځه چې خیمه کې وه زما خور د په هغه واده بعضې سړی نسبي سخیانې او بعضې نسبي بخیلانې دا ډېر خطرناک جرم دی حدیث کې په واقع کې راځي رسول الله مبارک فرمایي وی روزانه یو فرشته آواز کوي وایي السخی قریب من الله سخی دا الله ته نږدې دی او قریب من الناس او خلق تم نږدې دی خلق یم صفت کوي هر سړی ته راته وي قریب من الجنه جنت تم نږدې دی بعید من النار دا اور نه لرې دی سخی سړی او بخیل سړی بعید من الله دا الله نه لرې دی بعید من الناس دا خلق نم لرې دی څوک ور نږدې کېږي نه مړه دکې څه خیر نه تر وکېږه او بعید من الجنه جنت نه لرې دی قریب من النار اور ته نږدې نو خدای دې مونږ کې سخا پیدا کړي د بخل نه دې رب العالمین په حفاظت او په امان کې وساتي پیسې تقسیم چې څو ټولې تقسیم کړل 1 روپۍ پرې نه خاوده چې کله ماښامي شو د روجماتې ټیم شو هغه نوکرې ته وایي وی روجماتې له څه شته که نه وی نه اسم نشته نوکره ورته وایي وی ګوره دونه مال دله راغی په زرګونو تقسیم دی کن 1 روپۍ به درته پرېښی و نو اوس خو به په هغې م روژه ماته کړې وه که څه به مغشتي و روژه خو به م ماته کړې وه دا ورته څه وایي وی د خدای نیکبخته چې اوس راته وی وختي به دې راته یاده کړې وه که دومره سخا پکې ده چې مال به راغی بیا پروا به نه وه فوراً به خیرات کو ځان سره به یې نه پرېښوده او دغه رنګې عبدالله ابن زبیر به مال را لېږه او دې به خیرات کو هغه به را لېږه او دې به خیرات کو یو ځل عبدالله ابن زبیر چاته وی وی زه مې ترور له مال لېږم او هغه خیرات کوي وی زما را ترور دې سمه شي ګورې او که نه سمېږي 1 روپۍ به بیا نه ور لېږم دې ته دا خبره راورسېدله چې خورئ خو دې داسې وی وی ښه ما د سخا نه منې کوي د خیرات نه مې منې کوي وی په الله مې دې قسمې که د سره مې خبرې وکړې خبرې به ورسره نه کړو ګوره سخا نه منې کوي من خبرې به نه کوم قسم یې وکړم هغه راغې او جرګي مینتونه یې کول وی نه بس ماله به نږدې نه راځې ته ما را سخا نه منې کوې ما د نیکۍ نه منې کوې ما قسم کړی دی چې تا سره به خبرې نه کوم عبدالله ابن زبیر خپه و چې دا څه وشو دا خو زما د مور خور د ترور مې ده بچی هم نشته او د حضور پاک بیبي د ام المؤمنین او د نبی علیہ السلام د جنت مرګرې ده ځکه حضور پاک عایشې بیبي ته فرمایلي و پخپله وی عایشې وی ما ته خدای ته په ستا د نکاح نه مخکې ته ما ته الله په خوب کې ښودلی و چې دا به ستا بیبي او ته به زما په جنت کې بیبي په جنت کې حضور پاک ته ډېره ذاته ګرانه وه یو ځل بیبیانو څه شکایت وکړو حضور پاک ته نبی علیہ السلام ورته غصه شو وی ګورې ما ته د عایشې په حق کې تکلیف مه رارسوې وی زما د قسمې چې زه د کمې بیبي سره په بستره کې ملاستیم نو وحی نه راځي او که عایشې سره زه په بستره کې ملاستیم بیا هم جبریل راځي او ما له وحی راوړي او ما په خپله جبریل علیہ السلام څو ځله ولید چې راغی او ما ته یې ویلي چې په عایشې زما طرف نه سلام ووایه نو عبدالله ابن زبیر وی چې خدا څه غلطي وشوه زما یوازې ترور نه ده د حضور پاک بیبي ده او د جنت ملګرې ده او د ابوبکر لور ده دا به په څه رضا کوم نو د پیغمبر علیه السلام ماماخیلو بنو زهره د هغې یو څو کسان یې راوستل وی تاسو زما را طرف نه په عایشې بیبي جرګه شئ د پیغمبر علیه السلام د ماماخیلو جرګه به ومني نو عایشې بیبي په کور کې یو پرده تړلې وه په دروازه دننه چې به سړی ننوت نو پرده وه د پردې نه به دا پورې غاړه ناسته وه او خلک به چې په دروازه ننوتل د پردې نه پورې غاړه به ناست و د دین د مسلو تپوسونه به یې کول حدیث به یې ته اورېدل نو عبدالله ابن زبیر دوی ځان سره بوته
چې بوی تا نو صادر کې پټ کا صادر پہ واچو نو عائشی بی بی آواز ورکا دا دروازے نا ایمم پلان کی دا نبی علیہ السلام ماما خیل اجازه شته در ننوزو اغی وی او دا دی پردے شاترا ننوزے دا خود پردے نا پورے قانا اغی و تسوئی وی ټول در ننوزو دی خیزان سر پسادر کی پٹ کرو وی او ټول در ننوزے اغی تا پتہ خونو چا عبداللہ ابن زبیر ورسر دی وی او ټول دا ننوزے نو پا دروازه ورنن وطل دی پسادر کی پٹو او چه نن وطل نو دی دا صادر نووتو دا پردے نا پورے غاڑا وردن نشو دی بار پاتی شو دا پردے نا دی خرائیو وردن نشو چه وردن نشو نو ورتر غاڑا وطن او مینتون ورتا کئی چه ما معاف کا وی نن دی معاف کم تا زما متعلق داوی نی دی چه دا دی سخا نکی گنی مال با پی بند کم ما دا نیکی نمانی کے ما دا سخا نمانی کے اگا دا حضور پاک ما خیل ورطا قسمونا چاہی اے عائشی بی بی منگ دا تا قسم چاو چے ما پیکا اے عائشی بی بی منگ دا حضور پاک ما خیلو زمونگ جرگاو منا او زمونگ سفارشو منا و ما پیکا او اگی جڑل دونے او جڑل چی لوپٹے دا اوخ کن لمدشوا تولا لوپٹے دا اوخ کن لمدشوا او بیوی خدا ما معاف کرے قسم میں کرے دے خدا دا قسم بمات کم او ما معاف کرے خدا بماتا نوے چی سخا بنکے کہ بیا دیوی نو بیا بزادین زیادہ خپیم رو علماء لکی چھے سو قسم دا سمات کی عمریانی خوی عمرئی باور کی دا اللہ پنم ازاد بکی عائشی بی بی سل مریان دا خدے پنم ازاد کرل یو عمرئی کی دا سوی ازاد کرل سل مریان ما قسم مات کرے دے او چې بیا به متکل دا قسم رایاد شو نو جړل به لوپټه به پوخ کو باندې لمد شو نو ګوره په بخل باندې چې سو کوئی پیسې تول سخا مکوا پیسې در باندې بندوم دون به بیان خپکیدل زمارونو دا مال دا الله را طرف نه دی قرآن شریف کې الله د متقیانو صفت کوي سوای ومما رزقناهم ينفقون وی متقیان هغه څوک دي چې مونږ مال ورکړي دا غي نه خرج کوي یو مثال در کوم چې تاسو به پیش ما یو سړی له مثلا 100 روپے ورکړي په یو شرط چې 100 روپے خو دل در کوم خو په دې شرط در کوم چې 50 روپے به زما په خوخه لګي او باقی په خپل خوخه لګاو دا شرط آسان دی که ګران دی تاسو نه تاسو کوم 50 څه شي الکه 100 روپے در کوم او پزرو کی 50 زما په خوخه باقی په خپل خوخه دا خلک آسان شرط او ته بیا مغه 50 زما په خوخه نه لګي ټول په خپل خوخه لګي نو زه به خپم او په خوشاله بم خپم او بیا به نور درکم چرمنا نو دا رنګ الله د اعمال مونږ لرا کړی مما رزقناهم ينفقون الله را کړی دی الله وی په دې زرو کې 50 زما په خوخه باقی په خپل خوخه او مونږ 50 دم د الله په خوخه نه لګاو امون پا خپل خوخه لگاو نو اللہ بخپای که خوشحاله بای خپا بای نو مال خو بدن منی نکی خو برکت بدل ختم کی دا مال دا زکاة رون دیر فیدی دی گوار که زکاة چا پا صحیح طریقہ ورکاو قسم دے که پا محلک او پا علاقہ کی غریب پاتی شی سوک نور کئی بغض بختم شی غریب بیا بیا مالدار سر بغضم نکے بعض کسانی غریبانانی بچی مریضانی خزینا جوڑی پخپل بیماری ضرورتی وتا او چکم گاونڈی مالداری پکا دی غل پٹلا زکات ورکی سو کم تے خبر نہ کی دا گور استعمال کے اللہ برکت ایک دیو کنا نو منگ دا خدای حق نہ ورکو قرآن شریف کی دا سے انسان تا اللہ دیر پا بدا ویلی دی دیر بدی وطا ویلی دی دا سے انسان اذا مسه الخير منوعا اذا مسه الشر جزوعا واذا مسه الخير منوعا عجیب ٹکر مخکنا نه یو خدا کا انسان بعد انسان داسی وی چې هغه ته نقصان ورسیږي جزوعا فریادونه کوي خدای زدی لیدي خدای ما سره دا چل کې او خدای بیا فریاد کوي واذا مسه الخير او کمال وته ورسیږي لشل روپے جمع شي بیا د خدای په لار کې مال نه ورکوي
زکات په نقد مال کې ورکې چې چا سره نقد مالی څونه به ورکې په 40 کې 1 روپۍ په 100 کې 2.5 روپۍ او په 1000 کې 25 روپۍ دا به څوک ورکوي هغه انسان به ورکوي چې د 2.50 تولو سپینو زرو د قیمت مالک شي تاسو خپل حساب یې لګوئ زه ځکه نه وایم چې قیمتونه مختلف کېږي 2.50 تولې سپین زر 2.50 تولې سپین زر چې دونه پیسه ورسره نغدی یا د ضرورت نه زیات سامان ورسره دونی چې د هغې قیمت 2.50 تولو سپینو زرو ته رسېږي نو دی به زکات ورکوي او که سره زر ورسره 19 تولو ته ورسېدل نو زکات به ورکوي او که سره زر د 19 تولو نه کم دی 1 توله دی یا 2 تولې دی نو که نور مال ورسره نی بیا پې زکات نشته تر څو چې 19 تولو ته نی رسېدلی خو که نور مال ورسره او نقدي روپۍ ورسره دی د ضرورت نه زیات نور سامان دی ورسره نو بیا به دا توله یا 2 تولې سره زر قیمت کې هغه نورو پیسو سره به یو ځای کې نو که 2.50 تولو سپینو زرو قیمت ته ورسېدل زکات به ورکوي بعضی سوزونو کې زکات نشتا لکه چا ځان له کور واغش پکې اوسېږي اگر چې د ډېرو پیسو په دې کې زکات نشته چا ځان له پیو له غوا غشتې ده یا پیو له میخه غشتې ده په دې زکات نشته ګډه چیلی دي پیو له په دې زکات نشته چا غوی دی او یا سنډا دی او د پټي کاروبار پې کوي یا مزدوري پې کوي یا مثلا غوا میخه یې غشتې له پیتې خرڅوي تجارت دی نه دا غشتې او د خپل پټي ګیا پې خوري یا د بیې ګیا وله راوړي په دې کې ګورې زکات نشته تر دې حده پورې یو سړي ځان له سوزکۍ اغشتی دی فلینکوچ یې اغشتی دی او دې پې کرۍ کوي کرۍ نو په هغې کې هم زکات نشته البته که د کرۍ هغه پیسې یې جمع شوې او نصاب 2.50 تولو سپینو زرو قیمت ته ورسېدی او کال پې تېر شو نو په هغې کې بیا زکات شته چا کور اغشتی دی او په کرۍ ورکړی دی تجارت لنا نو د هغه کور په قیمت هم زکات نشته که څوک د تجارت دپاره کور والي چې دا به اخلم خرڅوم پلاټونه تجارت لوالی چې اخلم خرڅوم دې کې زکات شته ګاډي تجارت لوالی چې اخلم خرڅوم بارګین کوي نو په دې کې هم بیا زکات شته د ځمکې نه چې کوم آمدن راووت په هغې کې عشر دی عشر څه ته وایي مونږ ټول ته عشر وایو کم پټي چې د هغې آبیانه ورکوي لکه زمونږ د میرې پټي د هغې د اوبو قیمت آبیانه ورکوي هغې کې 0.5 حصه به ورکوي او چې کم اوبه مفتي وي لکه د شورګرې پټي د شورګرې د پټو اوبه مفتي دی مفتي یا زمونږ طرف ته د جندو دا پټي ځکه د هغې اوبه مفتي دي د هغې 10 روپۍ ده 10 من د 10 د میرې 0.5 او د شولګرې د دې 10 یا که څوک پارک اوبه راوباسي د هغې هم 0.5 ده او یا که مثلا څوک په ټیوبل راوباسي د هغې هم 0.5 ده ګورې او که باراني ځمکې دي د هغې 10 ده 10 دړی 10 من دا به عشر ورکوي که څوک په نیمه ځمکه کري مثلا 0 منه غنم و شو نیم د زمیدار او نیم د نیک زمیدار به د خپل نه عشر ورکوي او نیک به د خپل نه ورکوي که څوک دکاندار دی او دکانداری کوي دې دې کال کې ځان له ورځ مقرر کی په هغه ورځ د خپل دکان د سودا حساب کتاب وکړي زماره سودا د 100 روپو د یو ورځ کې ټول حساب کېږي د هغې نه به خپل زکات ورکړي او که غوا میخې او خان ګډې چیلی داسې وي چې هغه سریږي بار په صحرا کې سریږي سرن یلی زمون په وطن کې دا ډېر کم دي پخوا به خلکو داسې اوښان نو بیا د اوښانو خپل نصاب دی په 5 کې یو ګډه ده په 15 کې یو کلن اوښ دی د هغې پوره حساب کتاب دی دارنګې د ګډو چیلو 40 کې یو ګډ دی او په 100 کې بیا 2 دي د هغې خپل حساب کتاب او که چا دا ورنکړل بیا به څه کېږي سپین زر او سره زر وسلۍ د هغې زکات نه ورکوي څه به کېږي رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي والذین یکنزون الذهب والفضة ثم لا ينفقونها فی سبیل الله څوک سره او سپین جمع کوي او د الله په لار کې نه ورکوي
فبشرهم بعذاب علیم، اللہ وی دا دردناک عذاب زیر والا ورکا. حضور پاک دا فرمائے اگر سچے دی یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. اللہ بدا مال لیوزے کی اور تختی بتی جوڑی کی اور دا جہنم پا اور کی بے سری کی. اللہ تمسر او اغا تختی براوالی دا دا تندیلا دا دا ڈڈولا دا دا شالب پی داغونا ورکی او چکل آغا اور ختمی گی بیا بے پا جہنم کے گرمائی بیا با پی دل داغونا ورکی او فرشتہ بوتوی ہازا ما کنستم لانفسکم دام زان لرامال ساتلیو کنا تنگ شوتوس فذوقوا ما کنتم تکنزون کما خزانہ چی دی ساتلی و داغی سزاو سسکا پاغ مال بہت سکے کہ تا قبر تلال شے مزیدی پہ بچی چاہیے او سزا تا تا ملوی مزیدی پہ خدا و بچی کئی او پا جہنم کی پہ داغونا تا تا ملاوی گی وی دے مخلپ والی داغ ور کئی وی دکا چے دے حقدار راشی دیتے مخواڑی دے اگولا والی ور کئی وی دکا چے دے حقدار وطا دے ڈڑ تراتاو شی دیتے ڈڑ راتاو کی او دے شال والی داغ ور کئی وی دکا چے دے مخواڑی او حقداری تشا کی او چے اگر شاہ تلال شی نو شام تے بل طرف تتاو کی. اور بعض علماء چی ازداد ذکر شی مراد تن استیاب یعنی ہر اندام لبے سزا ورکی. یو حدیث پاک کے راضی حضور پاک فرمائی چی 1 روپے در باندے زکات تے ورد نکلا ویدا با اللہ دا قیامت پر دا جہنم پر اور کے گرم کی او پدی تیر پاس بے ولکی دی او دون با گرم کی شاتا اولی تبے تو رسے گی. کچا باندے پگڑو چیلو او سارو کے زکات و دور نکا زنم بخاری شریف کے حدیث تے گورے حضور پاک فرمائی ویدہ قیامت پر از بدی پیو میدان کے اللہ غردئی او وجود بے پلن کی پلن دا وجود با پلن کی لاسخ پی وجود بے مکمل کلو کی اگا گڑ چیلے براولی اغیل با خدای خکرم برابر کی اغیل با خدای نکانم تیر کی ادھا پاسا با گردی لکسن کی دا اغوائن با پخوا پا غوبل کے خلقو گردون دغا سے او پی گرزی او پخکرو بے وحی او پشون او پغاخونو با پی چکونا لگئی پغاخونو چکونو پخکرو بے وحی او پخپو بے میدکی یو طرف پلاشی بل بپیراشی بل بپیراشی اگر روز حضور پاک فرمائی جی 50,000 کالا روز دا دی بدغه سی پروتے و ساروی پہ پاسا گرنے نو که پدغی گناہ خلاصا شو قدیر خد جنت تبزی او که پدی گناہ خلاصا نشو نو بیا بے اللہ دوزخ تو غرده رونو قمقل یو منگ او خیاران نیو گوره منگ وایو زکاة ولی نورکو منگ وایو مال بم کمشی اللہ وی نکمیگی. رسول اللہ مبارک فرمائی وی 3 سیزون دی پہ قسم خورم پسو سیزونو قسم خوری پدریو یو دادے